السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مونږ به نن HTML ویډیو جوړو. نو HTML چې دی راځئ چې وګورو څنګه شروع کوو او څنګه مونږ دا چې دی د دې سټارټینګ اخلو. زما سره یو فولډر دی، د هغې نوم دی ما ایښود دی HTML، بالکل په ډیسکټاپ باندې دی دا دی او ما اوپن کو. صحیح ده، په دې کې بس چې دی څه شته دی که نه، بالکل څه پکې نشته. فایل کریټ کوو HTML، دې له زه نوم ورکوم index ډاټ HTML. HTML چې دی دا ډاټ HTML ډېر ضروري دی، دا ستا ما ویلي مخکې هم. دا دې نه وروسته ځو او بالکل شروع کوو. په دې کې لیکو شارټکټ کې شفټ او ایکسپلینیشن مارک او ډایرکټ انټر یا شفټ بټن چې ووایي. صحیح ده، نو تا ته به راشي. بالکل دې کې تا ته میټا ټیګ راله او دې کې تا ته ټایټل راغی. نو ټایټل مونږ ټایټل له زه نوم ورکوم مای ویب پیج. صحیح ده، مای ویب پیج مې وله ورکو او دې کې چې دی نو بس به مونږ نور لیکل کوو. نور مطلب باډي کې به مونږ ځو او HTML هیډ کې چې دی نو ټایټل وغیره لیکو. صحیح ده، نو باډي ته زه ځم، باډي کې زه لیکم H1. صحیح ده، H1 ټیک چې دی نو په دې کې چې ته څه لیکې دا ډېر اهم یا ډېر ضروري. صحیح ده، نو H1 کې ما ولیکو مای فرست هیډینګ. صحیح ده، مای فرست هیډینګ نه وروسته چې دی نو د دې نه وروسته H2 هم دی، H3 هم دی، H4 هم دی، H5 هم دی، H6 هم دی. صحیح ده، نو دا ما ولیکو. بالکل دا چې زه سیو کما نو تاسو ولې دا سیو شو. بالکل د پیج چې دی نه ما اتومیټک کړی دی چې سیو شي، نو دا به په خپله باندې خپل ځګي ته ټیګ لاړ شي. صحیح ده، نو وځو او ګورو. د ټول نه لاول چې دا چې کولاوو نو دا کې مونږ کاپي پیت باندې ځو او د دې نه مونږ ځو او دلته کې براوزر که هر یو براوزر یې دلته کې پیسټ کو. صحیح ده، چې دلته پیسټ کو بیا مونږ وګورو نو دا د بالکل مای فرست هیډینګ راغی. صحیح ده، او دا چې مونږ څه لیکو سیو کوو او دلته کې بیا ریفریش کوو نو هله به راځي. اوس زه هلکه لیکمه H2 لیکمه. H2 کې زه لیکم H2 کې زه لیکم H2 کې زه لیکم مای سیکنډ هیډینګ یا H2 شارټکټ کې لیکم. صحیح ده، چې تاسو ته بالکل پته لګي. H2 مې ولیکو دې کې او وځو او هلته کې ګورو چې بھائی دا راغلی دی که نه. بالکل نه دی راغلی، مونږ هلته سیو کو خو نه دی راغلی. چې دلته کې ریفریش کو نو دا به هله راځي. صحیح ده، دغه شانته کې بیا H3 دی. H3 چې مونږ ولیکو. صحیح ده، په دې کې اوس زه لیکم H3. صحیح ده، سیو مې کو. کنټرول اس باندې دا سیو کیږي. صحیح ده، کنټرول اس چې دا شارټکټ کی ده ویژوال سټوډیو کوډ به نورو کې هم استعمالولی، خو کنټرول اس چې دی دې کې ته سیو کیږي یا به ځې او سیو کې به. نو د دې نه ښه دا ده چې دلته کې سیو کې، نو د دې نه ښه دا ده چې ډایرکټ کنټرول اس شارټکټ او بیا چې دلته کې مونږ راشو نو دلته H3 نه دی راغلی. د هغې پورې چې څونه دا پیج مونږ ریفریش کړی نه وي نو هله نه دی راغلی. صحیح ده، دغه شانته کې زه تاسو ته بل یو ښیم H4 درته ښیم او د دې شارټکټ درته زه ښیم چې بھائی دلته کې مونږ سیو کو ډایرکټ هلته کې وخیږي. صحیح ده، نو د هغې دپاره چې دی H4 ما ولیکو. صحیح ده، او دا زه سیو کوم او بیا هلته کې ځم او ریفریش کوم. صحیح ده، اوس زه تاسو ته ښیم چې د دې شارټکټ چې مونږ دلته کې داسې یو کم دغه چې دی په دې چې مونږ دلته سیو کو ډایرکټ هلته لاړ شو او هلته کې مونږ ته ښایي لکه ریفریش کولو یا کاپي پیت وغیره ضرورت نه وي. نو د ټولو نه لاول به مونږ لاړ شو ایکسټینشن ته. په ایکسټینشن کې چې دی نو لایو سټریم تاسو چې ولیکئ بالکل لایو سټریم ما ډاونلوډ انسټال کړی خو بیا مې ډیلیټ کو. دا لایو سټریم دی، لایو سرور دی، لایو سرور چې دی نو دا به مونږ دلته کې انسټال کو. دا یو مطلب یو ایکسټینشن دی. صحیح ده، دا چې مونږ انسټال کو د دې نه وروسته چې دی دا زه لرې کمه. بالکل دا دی تاسو ته دلته ښکاري ګو لایو. صحیح ده، او ګو لایو یا په چې دی نو رایټ کلیک کې او اوپن وذ لایو سرور. صحیح ده، نو دا به بالکل لایو اوپن شي. صحیح ده، نو مونږ زه تاسو ته اوس بل دغه ښیم دا د H4 په دې یو کې مونږ چې کاپي پیت باندې کړی د هغې کې هم دا د H4 دی او په دا کم چې لایو سرور دی دې کې هم H4 دی. زه تاسو ته اوس د دې فرق هم ښیم. اول زه لیکم H5 در سره سره مونږ هیډینګ نو ټیګ هم زده کړه او ورسره چې دی مونږ لایو سرور هم زده کو. نو دې کې زه اوس لیکم H5 هیډینګ 5. صحیح ده، دا ما سیو کو. زه ځم اوس
دلته کې کدي خیالي مای ویب پیج دا چې مونږ کم لایو اوپن کړی په هغې کې راغی او کم چې مونږ کاپي پیت دی په هغې کې نه دی راغلی په دې کې دی لایو سرور دا ډېره غټه فایده ده چې سیو یې کړي نو دلته به تا ته ډایرکټ راشي ریفرش کولو ضرورت نشته دی دا چې اوس زه ریفرش کړم دې کې هله راغی صحیح ده نو دغه شانته کې لایو سرور تاسو وپېژندو او زه الاخره هیډینګ ټیګ چې دی H6 دی او دا هم لیکو صحیح ده خو دلته کې زه یو بل زه دا به وروسته وکړو په دې کې زه H6 لیکم صحیح ده H6 مې ولیکو او زوم اوس تاسو وګورئ دلته H5 دی او دلته کې H6 راغلی دی تاسو د ټیګ لیدو چې کم یو اهم ضروري ټیګ دی H1 دی او د ټول نه چې لکه په آخره کې ضروري لکه کم چې ورته مونږ وایو لس ضروري دی نو هغه H6 دی صحیح ده او دا ټیک چې دی دا به کم سرچ انجن کې څوک سرچ کوي ګوګل وغیره کې چې بھائی بیسټ ویب پیج یا دغه شانته کې بیسټ ټوټوریل ویب ډیولپر یا داسې مختلف که نه مونږ به کې څه سرچ کوو بس لکه سب شعر شاعري مونږ لیکو نو چې کم ګوګل سرچ انجن چې دی نو هغه به د ټول نه لاول چې H1 دی دا به دې کې به ګوري صحیح ده دا ډېر ضروري دی په هیډینګ چې تا کم ورکو د H1 نو په دغه کې به دا سرچ کوي لکه د سرچ انجن دپاره یا د هر دغه دپاره چې دی H1 ډېر ضروري دی اهم دی بیا پسې H2 دی د H2 پسې H3 د H3 پسې H4 د H4 پسې H5 دا زه اوس ریفرش کوم تا ته H6 هم راغی صحیح ده په دې کې خپل تکینې سپیس په خپله باندې دی کې ورکړی شوی دی ښه د ټولو نه لاول چې زو او H6 ښه د وس زو او یو بل دغه کوم چې وس دا مونږ چې H2 H3 H3 که د H ته د خیالي دا ټول په سمال لیټر کې دی نو دا مونږ په غټو لیټر کې هم لیکلی شو اوس زه لکه دلته کې H1 لیکم او په دې کې زه لیکم H1 صحیح ده او اوس زو هلته کې ګورو که دا ته په کچو کې لیکي او که غټو کې لیکي هېڅ مسله نه کوي دا د H1 بیا هم راغی که تاسو چېرته نور پروګرام یا داسې دغه استعمال کړی په هغې کې چې دی نو کچ او غټ چې د هغه مختلف مطلب خو دا چې دی سنسیټیو نه دی دا HTML نو په دې کې ته غټ هم لیکلی شي کچ هم لیکلی شي تا ته به آوټپوټ راوځي صحیح ده خو د ټولو نه ښه طریقه دا ده چې ته یې په کچو حروف کې ولیکې نو نن مونږ زده کړه تاسو که ووینئ دا ټول هیډینګ دی صحیح ده H1 H2 H3 H4 H5 H6 صحیح ده او دا که غټو کې او کچو کې چې کې نو دا هم لیکلی شي بالکل دا چې زه سیو کړم که تاسو مونږ لاړ شو نو دلته کې راغلی دی او دلته کې چې دی نو دا یو پیج چې دی دا د کاپي پیت نه مونږ دلته کې کړی او دا چې دی لایو سرور دی صحیح ده نو د لایو سرور تاسو ته پته لګېدلي چې څنګه انسټالیږي او د هیډینګ تاسو طریقه زده کړه نو وزو او دا ویډیو چې دا ختمو او په بل ویډیو کې به زه تاسو ته مخکې ښیم د پیراګراف په باره کې صحیح ده ډېره مننه الله خوشحاله او آباد لره په مخه